سلام، د مهرق خبرونې ته خرغلاست. که څه هم په افغانستان کې د طالبانو د حاکمیت نږدې شپږ میاشتې پوره کیدونکې دي، خو بیا هم د سیمه د هیوادونو په ګډون هیڅ هیواد هم د دغې ډلې حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی. دا په داسې حال کې ده چې د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی په تازه څرګندونو کې ویلي چې طالبان نړیوال مشروعیت ته نږدې شوي دي. دوی یادونه کوي چې په برخه کې د چا فشارونه نه منو او خپل سیاست او د پالیسیو له مخې اقدامات کوو. زه شکریانی از ما او نن پر همدې موضوع باندې بحث کوو. سیاسي کارپوه ښاغلی حکیم روان د سکایپ پر لیکه او سیاسي شنونکی ښاغلی یاسین حبیب مې د نننی بحث میلمانه دي. ستړي مشئ، بحث ته پخیر راغلئ. ډیره زیاته مننه جناب روان صاحب. بحث به زه له تاسو سره راپیل کړم. کوم مسائل او کوم عوامل دي چې موږ یې د رسمیت پیژندنې مسئلې ته نږدې کړی یاستو؟ دا خو طالبان وایي چې موږ د رسمیت پیژندلو مرحلې ته نږدې شوي یو، لیکن په عمل کې داسې نښې او نښانې نه ښکاري. دوی یوازې هماغه یوه غونډه چې دوی په اسلو کې وکړه، دوی داسې فکر کوي چې دوی رسمیت ته نږدې شوي دي، لیکن هغه شرایط چې بین‌المللي ټولنې د رسمیت پیژندنې لپاره د طالبانو په وړاندې ایښي دي، هغه شرایط تر اوسه پورې یو هم په عمل کې نه دی عملي شوی. او د افغانستان خلق هم هغې ته په توقع دي، هغې ته یې هیله ده چې هغه ټولې غوښتنې، هغه ټولې څه چې افغانستان د خلکو د ارزو ده او د نړیوالو غوښتنه ده، هغه غوښتنې تر اوسه پورې نه دي په ځای شوي. مثلا هغه غوښتنې څه شی دي؟ هغه غوښتنې د ښځو حقوق دي، چې د ښځو حقوق تر اوسه پورې پایمال شوي دي. نه یوازې حقوق یې پر ځای شوي نه دي، بلکې د ښځو پر ضد باندې خشونت یوې ورځ نه بلې ته زیات شوی دی. هغه نه هره ورځ په ښځو باندې بریدونه کېږي او ښځې د خپلو کورونو څخه وړل کېږي، په داسې حال کې چې طالبان وایي چې ښځې باید د محرم نه باید غیر د باندې ونه وځي. لیکن دوی پردی ښځې نه یوازې دغه کوي، د ځان سره بیایي، د غیر محرمو کسانو سره بیایي، بلکې دا معلومه نه ده چې هغوی بندیانوي که هغوی اختطاف کوي. که بندیانوي نو بیا خو د بندیانو باید اتهام معلوم وي او تورې معلوم وي او د بند موده یې معلومه وي او ځای معلوم وي چې دوی چیرې دي. لیکن دا ښځې چې دوی د ځان سره بیایي، د هغوی نه ځای معلوم دی او نه یې درک معلوم دی، نه یې اتهام معلوم دی او نه یې مثلا د بند موده معلومه ده، هېڅ شی معلوم نه دي. په دې معنا چې هغوی اختطاف کېږي. بله، روان صاحب، دا ده چې ښځو په ضد باندې خشونت او د ښځو په ضد باندې اقدامات د طالبانو لخوا د پخوا نه زیات شوي دي او د هغوی په ضد د هغوی قانوني حقوق چې مظاهره ده او مثلا د خپلو حقوقو غوښتنه ده او مطالبات همیز مظاهرې نه پرېږدي او په هغوی باندې بریدونه کوي. بله جناب، بله جناب روان صاحب، دقیق جناب روان صاحب، دې موضوع نه وراخوا د نړیوال رسمیت پیژندنې په برخه کې موږ هیڅ لاسته راوړنه نه لرو. تر دې دمه شپږ میاشتې د طالبانو له حاکمیت نه تېرېږي. دا سوال ډېر مهم دی. موږ په شپږو میاشتو کې نه یو دولت کله چې رسمي مشروعیت ولري، هغوی په اولو دوو درو څلورو پنځو ورځو کې د مختلفو هیوادونو او دولتونو لخوا په رسمیت پیژندل کېږي. لیکن دلته شپږ میاشتې تېرېږي، تر اوسه پورې هیڅ یوه هیواد د طالبانو حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی، حتی له هغې جملې نه چې دوی خپل متحدین بولي. مثلا دوی پاکستان خپل متحد بولي، دوی قطر خپل متحد بولي، دوی چین خپل متحد بولي، روس خپل متحد بولي، ایران خپل متحد بولي. دوی یو متحد هم تر اوسه پورې د طالبانو حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی. دا څنګه نږدې کېدل دي؟ کومه نښه د نږدې کېدو د رسمیت پیژندلو دپاره او د مشروعیت دپاره خو موږ کومه نښه نه وینو؟ دا چې طالبان خپل زړونه خپله خوشحالوي، دا ډېره خبره ده. لیکن تر اوسه پورې دوی داسې اقدام نه دی کړی چې هغه د دوی د مشروعیت دپاره او د دوی د رسمیت پیژندلو دپاره یو ګام وي او بین‌المللي جامعه په هغې باندې مثلا اتکا وکړي او ووایي چې دا د طالبان هغه څه چې بین‌المللي ټولنه غواړي او بین‌المللي جامعه غواړي هغه عملي کوي. روان صاحب مننه. بین‌المللي اصول دي، هغه اصول چې څوک په ځای نه کوي، هېڅوک هم په
بینالمللي ټولنه کې پر رسمیت نه پیژندل کیږي. روان صاحب مننه. اصول پر اکتوي نو بیا د ملل متحد غړی کیدای شي او د ملل د ملګرو ملتونو هیوادونه او دولتونه هغوی پر رسمیت پیژني. مننه روان صاحب، بیرته تاسو ته درګرځم. مننه، بیرته تاسو ته ګرځم. جناب حبیب صاحب، کدام مسائل و کدام عوامل است آنچه را متقی یادآور میشه که ما را در مسئله به رسمیت شناختن نزدیک ساخته؟ بسم الله الرحمن الرحیم. یک چیز خدمت شما عرض بکنم که ما همیشه طریق رسانه های مسئله را یاد کردیم و به جامعه جهانی، به دنیای بیرون و دولت های اسلامی و غیر اسلامی این ما صدا زدیم که اگر شما ای که حکومت امارت اسلامی را به رسمیت میشناسین یا نمیشناسین، ولی این را بفهمین که اینجا 35 میلیون ملت مسلمان و مظلوم و مجاهد افغانستان حیات زندگیش مطرح است. فعلا این ملت بیچاره در یک شرایط قرار گرفته که هر رژیم در طول 20 سال رژیم های آمدن چور چپاول بود، چیز به اصطلاح گوشت و پوست ملت بیچاره را خوردن، اگر در گذشته ها بود هم به می قسم. یعنی ات یک نظام در این وطن اگر حاکم شدن سردمداران از او نظام ها به حال این ملت بیچاره و مظلوم دلشان نسوخ، فقط و فقط مصروف جیب کردن پر کردن جیب هایشان بود و خورد و برد و نمو قوم پرستی و خیش پرستی و رفیق پرستی و دوست پرستی و بیادر پرستی و یعنی ما اقاربشان خدمت کردن. اما به حالی به این ملت بیچاره و مظلوم، زن و مردی وطن، خرد کلانی وطن، پیر جوانی وطن دلشان نسوخت. حالا ما همیشه گفتیم، دنیا را گفتیم، از طریق رسانه ها، دم هر رسانه، خصوصا از روزی که امارت اسلامی افغانستان آمد بر جغرافیای افغانستان حاکم شد و زعامت 35 میلیون ملت مسلمان و مظلوم افغانستان بعد از گره و دنیا گفتیم که شما هر چی فکر میکنین، هر اندیشه و هر مفکوری که در قبال امارت اسلامی دارین، اما ملت مظلوم افغانستان شما فراموش نکنین که امروز مردم افغانستان در یک حالت، در یک این تقریبا در یک حالت، در یک پرتگاه نابودی یا وقوع یک فاجعه عظیم انسانی نا قرار گرفتن. فعلا امارت اسلامی با مردم است. آله اون اکثر کشورها، اگر بعضی کشورها با محترم امیرخان متقی سرپرست وزارت خارجه امارت اسلامی افغانستان صحبتهایی داشتن و وعده‌هایی دادن، همه از خاطر مردم مظلوم افغانستان بودن و از جانب دیگه هم عالم دنیا میفهمن، همین دنیا میفهمن که نیمی امارت اسلامی، تحریک اسلامی، طالبای افغانی بعد از 20 سال مبارزه و پیکار مسلحانه و جهاد مسلحانه آمد به سرنوشت افغانستان حاکم شده. امروز حاکم است، دست تا سر افغانستان حاکم است. امروز مدیریت 35 میلیون ملت مظلوم افغانستان به دست دارند. حال اینجا ملت ما مطرح است، مردم ما مطرح است، کشور و ایران ما مطرح است، مردم پریشان ما مطرح است. اگر بعضی کشورها با جناب آقای متقی وعده دادن به خاطر مردم هست، اما شرایط هم دارن، میگن شرایط هم پذیرفتن. اما ببینین یک چیز دوم خوبه که اگر مغان بسیار خوبه، یک سوغات بسیار خوبه که به این ملت آوردن، اینا اینمی جزایر قدرت اینا از بین بردن. حالا شما سعی کنین مثلا به طور مثال آقای نور، عطامد نور خود یک به صفت امپراتور شمال تلقی میکرد. شما که بیادتان باشن یک وقت تقاضایش از حکومت آقای غنی مچم که 15 سفارت، مچم که 15 ولایت والی، مچم که 30 معینیت، مچم که 10 وزارت، این و آن و چنین و چیز میگم که فکر میکنم در افغانستان فقط همی هستن. خوب ای که او زمان و از آدست جمعیت اسلامی گپ میزد، وقتی که جمعیت اسلامی مطالبه را میکرد از حکومت آقای غنی، حزب اسلامی به رهبری محترم انجینر گلبدین حکمتیار هم که خود نیرومندتر حزب اسلامی را، نیرومندتر از جمعیت اسلامی تلقی میکرد، او باید دو چند از او تقاضا میکرد. این جنبش ملی اسلامی به رهبری آقای مارشال دوستم یا هم اسلام خود کم جمعیت و کم حزب نمیدانستن، یا هم خیچی ما دیگه در این وطن، خیلی مردم دیگه آیا اینا از این افغانستان نیستن، از این وطن نیستن؟ به هر ترتیب یک چیز خوب و دو چیز خوبه که فقط جزایر قدرت اینا از بین بودن. یک جای جنرال صاحب دوستم داد پادشاهی و
ملوکیت میزد، یکی هم تا آمد نور، در جای هم کسی دیگه، در شرق، در غرب، در شمال، در جنوب، جزایر قدرت وجود داشت، حتی آدمی کابل. شما سعی کنین اون مردکه غنی را، گرچه درست است که حکومت غنی یک حکومت بی بنیاد بود، یک حکومت این واقعا مرتضا و رسوا بود، بله. شما سعی کنین یک قماندان بر غنی در زمان اختار میدید که اگر ما بخوایم در ظرف یک روز من ارگ محاصره میکنم از دروازه های هر بیرون بر آمدن نمیتونی. این حال خوب شد آمدن امارت اسلامی اینمی جزایر قدرت از بین برد. همینجا گفتیم که این ضروری نیست که امریکا بگویه، این ضروری نیست که تادی اروپا بگویه یا کشورهای بیرونی بگویه، همسایه بگویه. خود شما در قسمت از ایجاد حکومت همه شمول بیاییم، یا الله از خود فرزندانی وطن، لله الحمد افغانستان به قطر رجال مواجی نیست، در داخل وطن ما بهترین چهره ها ما داریم، بهترین شخصیت ها ما داریم، بهترین کادرهای درست در همه عرصه های زندگی، اگر نظامی هست، اگر اقتصادی هست، اگر سیاسی هست، اگر فرهنگی هست، اگر علمی هست، اگر به اصطلاح مسائل زراعت است، معدن است، مسائل اقتصاد است، ما مسائل دکتری است، بهترین کادرها داریم، از این کادرها استفاده کنید. ممنونم. از این کادرها استفاده کنید، بیارین در این حکومت سر شریک بسازین، بیارین رئیس وزیر تعیین کنین، بیارین رئیس معینات تعیین بکنین. اما آمدیم راجع به ای که اگر جامعه جهانی میگه که حکومت هم شمول جامعه جهانی، اونمو چهره ها اونمو گروه و افرادی هست که در طول 20 سال همو چهره های مربوط به خودشان جاسوس های خود هم بالای کرزی تحمیل کرده بودن، هم بالای آقای غنی. دوباره برمیگردیم برچند لنده ده مخلو زر برتره گرزو. یو ځل بیا هم خرغلس د مهرق پرونه ده، تاسو هم له شمشاد تلویزیون څخه ګورئ. جناب روان صاحب، اساسي شرایط څه دي؟ په څومره په اوسني وخت کې دغه شرایط افغانستان واقعا پوره کړي؟ د بشپړ امنیت تامینول، د مرکزي حکومت رامنځته کېدل، یا په ټوله جغرافیه باندې واکمني هغه څه چې اسلامي امارت وس لري؟ بله، دا چې په ټول افغانستان باندې دوی واکمن دي په دې کې شک نشته، په دې کې هم شک نشته چې په نسبي ډول امنیت تامین شوی دی او جګړه ودرول شوي ده. امنیت په دې معنی چې امنیت یوازې فزیکي امنیت مهم نه دی، د خلکو معنوي روحي امنیت ډېر مهم دی. خلک اوس د دې نه نمره د دې نه نه ډارېږي چې په جګړه کې به مړه شي، د دې نه ډارېږي چې لوږه به وي. نو ځکه خبره دا ده چې کامل امنیت تر اوسه پورې په افغانستان کې منځته نه دی راغلی. علاوه په دې مسایلو باندې چې طالبان یې د ځان د مشروعیت لپاره کافي بولي، په دې علاوه دنیاوالو او د افغانستان خلکو د طالبانو په وړاندې نور وظایف هم لیکلي. هغې جملې نه مثلا د انسان حقوق او ازادۍ ته درناوی، آیا د ښځو حقوق ځای شوي دي؟ دوی چې څنګه راغلل اول یې ښځې د مکتبونه منع دغه نه یې منع که ښځه او سړی برابر حقوق لري، نو ولې په هلکانو باندې بندیز ونه لګوه، ولې په ښځو باندې بندیز ولګوه؟ او که دوی د حجاب خبره کوي، افغانستان خلک ټول سوه کاله کېږي چې مسلمان دي او ټول عمر په حجاب دي، هېڅکله د افغانستان خلک بې حجابه شوي نه دي. د تاسو دلته ناست یا آیا د پوهنتون نجونې او آیا د مکتب نجونې له دې نه په غیر لباس کې مکتب ته تللې او مکتب ته ځي؟ نه. بناً زموږ میندو، زموږ پلرونو، زموږ نیکونو، زموږ اجدادو، زموږ په گذشته کې او زموږ په اوس کې، زموږ په راتلونکي کې به د افغانستان ښځې حجاب ولري؟ او دې دپاره ضرورت نه دی چې طالبان مکتبونه وتړي او فاکلټي وتړي او د دې دپاره قیودات وضع کړي او لارې بندې کړي او جنجالونه جوړ کړي او هم د بینالمللي جامعې سره ځانونه په جنجال کې واچوي. جناب روان صاحب، د همه شموله حکومت رامنځته کول او د دې ترڅنګ مېرمنو ته د هغوی حق او حقوق ورکول، د کار زمینه برابرول او د تحصیل زمینه برابرول، هغه څه دي چې د نړیوالو وړاندیزونه دي. دغه موارد که واقعا سر ته نه دي رسېدلي، څنګه د بهرنیو چارو سرپرست وزیر یادونه کوي چې موږ د رسمیت پیژندل
پیژندن مسئله ته نږدې شوی است او هغه اساسي مسئله په دغه برخه کې څه ده؟ خبره ده چې دوی چې اول وختو کې راغلل ذبیح الله مجاهد وویل چې موږ به داسې یو نظام جوړ کړو چې په هغې کې به خلک شرکت ولري او د خلکو په رایه به نظام جوړ کړو، لیکن هغه نظام هېڅکله خلکو رایو ته هېڅ اهمیت ورنه کړ. دوی پخپله ویل چې موږ اسلامي عمارت دویم ځل دپاره نه جوړو، لیکن دوی اسلامي عمارت د دویم ځل دپاره جوړ کړ په داسې حال کې چې ټوله دنیا اعلان ورته کړی و چې که چېرې تاسو اسلامي عمارت جوړ کړئ موږ اسلامي عمارت په رسمیت نه پېژنو. نو طالبانو دغه جنجالونه چې کوم دوی د په مخ کې موجود دي، دا جنجالونه دوی خپله ځان ته جوړ کړي دي. بله دا ده چې دوی نه غوښتل کېږي چې د بیان ازادۍ ته احترام ولري. دلته په افغانستان کې 318 رسنۍ تړل شوي دي او 3000 خبریالان بېکاره شوي. د 3000 جنرالانو له جملې نه 2% د دې بېکاره شوو خبریالانو ښځې وي او 114 ورځپاڼې چې په افغانستان کې چیرې دی یوازې د 114 ورځپاڼو نه شل تر اوسه پورې فعالې دي. یو 50 تلویزیوني شبکې تړل شوي دي او 122 رادیوګانو شبکې تړل شوي دي. 109 آنلاین رسنۍ تړل شوي دي. دا څه شی دي؟ 50 خبریالان تړل شوي وو، حل شوي او تړل شوي دي د دې شپږو میاشتو په جریان کې. او علاوه په هغې باندې چې دوی د ښځو څومره فعالان او معترضین نیولي دي، دا پرون د آلمان دغه سفیر ورته وویل طالبانو ته چې تاسو خپل مخالفین دښمنان مه بولئ او هغوی مه بندیانوئ، هغوی په ضد باندې د خشونت نه کار مه اخلئ او جهان تاسو تر نظر لاندې یاست، ستاسو اعمال د جهانیانو تر نظر لاندې دا جهان ټول دې ته ګوري. او دا چې دوی وویل چې موږ فراگیر حکومت جوړو، فراگیر حکومت په خود کې نه لیدل کېږي. دوی اوس د علماو شورا را غواړي، د اسلامي علماو په شورا باندې فیصله کوي. په داسې حال کې چې اسلامي علما د ټولنې 15% خلک هم نه دي او دوی ولسي دوی لویه جرګه چې د افغانستان د خلکو عنعنوي ارزښت دی هغې ته اهمیت نه ورکوي، هغه نه جوړوي. دوی قانون نه لري. دوی افغانستان خلکو د خلکو رایو ته، د خلکو نظریاتو ته او د خلکو عامه رای پرسۍ ته قطعا مراجعه نه کوي. روان صاحب خو جاهل دي، خلک خو جاهل دي. بله جناب روان صاحب، یعنی تاسو وایئ چې فیصله کوو هماغه باید عملي شي. بله دلته حاکمیت ګورئ، دوی په دوی که غواړي چې حاکم اوسي نو دوی په خلکو باندې حاکمیت کوي. خلک راضي نه وي دي دوی نه، دوی حکومت هر وخت نامشروع دی. آیا بله او شرایط داخلی مشروعیت نخلی؟ بله مشروعیت به هیچ کله فایده نه. بله جناب روان صاحب، آیا شرایط پوره کیده شی؟ کوم شرایط چې د نړیوالو لخوا امارت اسلامي ته وړاندې شوی؟ ولی نشی کیده دا هغه څه دي چې ګوره دا د ټول انساني جامعه او د پاره منل شوی اصول دي. آیا افغانستان جامعه او انساني جامعه نه ده؟ دا نور ټولې انساني جامې ولې نورو هېوادونو ته، ولې د نورو هېوادونو په وړاندې، د نورو دولتونو په وړاندې دغه شرایط څوک نه کوي او هغوی په رسمیت پېژندل شوي؟ ولې دا هغه هېوادونه په رسمیت نه پېژندل کېږي چې بین المللي معیارونو، بین المللي اصولو او بین المللي تعهداتو ته د هغې پروا نه کوي او د هغې مننه روان صاحب، وخت کم دی. بله وخت کم دی، بیرته زه تاسو ته راګرځم. جناب حبیب صاحب، نشست اسلو تریکا پلاس و کنفرانس کشورهای اسلامی چقدر در مسئله به رسمیت شناختن طالبا همکاری کرده؟ همین که نشست را که در اسلو یا به اصطلاح ناروی این دایر شد، سرپرست وزارت امور خارجه امارت اسلامی و هیئت امرهانشان و یک تعداد از افغانهای ما شما برادران و خواهران اونجا شرکت کردن. اونجا یک فضای بسیار خوبی بود، صحبتهایی شد، نه تنها سرپرست امارت اسلامی و یا سرپرست وزارت خارجه امارت اسلامی و هیئت امرهانشان با خود بعض از کشورها، مثلا با نمایندگان آمریکا،
متحدینشان، ایتالیا، اروپا صحبت های داشتن با خود ناروی، با افغان ها همونجا صحبت های داشتن که نتایج خوبی در قبال داشت. اما اونجا یک چیز من خدمت شما عرض بکنم که این نشست ها خیلی در قبال افغانستان یک تاثیرات خوبی را در قبال داره که باید این نشست ها در هر جای صورت بگیره و افغان ها هم فعالان جامعه مدنی ما، سیاسیون ما و خود رهبران امارت اسلامی از این نشست ها استفاده اعظمی بکنه. یک چیز ما میخواهیم خدمت شما عرض بکنم که در قسمت مشروعیت می حکومت امارت اسلامی، بله، یگانه راه خوب درستی که میتونه در اینجا در مشروعیت حکومت امارت اسلامی مهمت واقع شوه، ایجاد شورای اهل عقد و حل توسط علمای دینی، دانشمندای مسلمان و همچنان بزرگان اقوام افغانستان. یعنی بنشست علمایی که قرار است از طرف امارت اسلامی برگزار گردد. اینجا مثل گذشته واره مثل گذشته واره که جناب آقای غنیام لوی جرگه میگفت، لوی جرگه را دایر میکرد، ولی نمایشی بود، ساختگی بود، فرمایشی بود. آقای کرزی هم همین قسم فرمایشی و ساختگی و قد افراد مورد نظر افراد آگوی ولی گوی خود دو دعوت میکرد. من من حیث مسئول یک حزب سیاسی و یک چهره بی‌طرف، یک آدم بی‌طرف، آدم بی‌طرف هستم. در گذشته دیروز هم بی‌طرف بودم، نمی طول 40 سال من بی‌طرف بودم، ولی بله مسلمان بودم، مجاهد بودم، به ضد قشون‌های متجاوزی که در کشور ما تجاوز میکنن به ضدشان مبارزه سیاسی فرنگی کردیم و حالا هم ادامه دادیم کردیم میکنم. ممنونتان جناب بیب صاحب. روان صاحب بس بزل تا سر را طول کردم. په کابل کې د لاریون کبون کو میرمن نیبل سمره به د رسمیت پیژندل مسله لستونز سره مخ کی زکه تازه د افغان افغانستان د خود او د بشری حقونو لپاره د امریکا ځانګړي استازي رینا امیری ویلي چې طالبان باید دغه پروسه متوقف کړي ځکه د عدالت او انصاف نه دی. ډیر لنډ ځکه وخت پای ته رسیدلی. درنې خور نیازی صاحب، د رینا امیری ډیر ښه ویلي دي او د افغانستان په خزو د درودونه او سلامونه وي، د افغانستان په خزو دی ویاړ وی. موږ باید د افغانستان په خزو باندې وویاړو او د افغانستان خزې د ازادۍ خواته لاره خلاصوي او د افغانستان د خلکو د آیندې خواته لاره خلاصوي. موږ باید په ټول قدرت د افغانستان د خزو د حقه حقوقو او د هغه د حقه غوښتنو او اعتراضاتو تر شا ودرېږو او د دوی اعتراضات د طالبانو واکمني او د هغوی زور ازمایي د خزو سره دا په نمایش باندې ږدي نړیوالو ته او نړیوال متوجه کوي چې طالبان د زور نه کار اخلي. برعکس باید طالبان د انساني اصولو نه او د برابرۍ د حقوقو نه او انسانانو ازادیو ته د احترام د اصولو نه باید پیروي وکړي او د ښځو حقوق باید روان صاحب مننه. هغوی باندې لاس باید پورته نه کړي. که طالبان په ښځو باندې لاس پورته کوي دوی نه افغانان دي او نه انسانان دي. روان صاحب ډېر زیات مننه. دا قطعا په افغاني اصولو کې نشته، په افغاني دود او دستور کې نشته. بناء د رینا امیری خبره ډېره په ځای خبره ده او د افغانستان نه یوازې ښځې بلکې افغانستان ټول خلک د هغه څه غوښتونکي دي چې د افغانستان ښځې غواړي او موږ د افغانستان د ښځو د حقه غوښتنو تر شا ولاړ یو. روان صاحب مننه. د هغوی تر شا ولاړ یو او د هغوی څخه حمایت ډیر زیات مننه. کور مدان جناب روان صاحب مننه. از مالو دواړو قدرمنو میلمنو ښاغلی حکیم روان او جناب یاسین صاحب حبیب، تاسو نن مننه. دا خبرونه په همدې ځای پای ته رسیږي. تر بیا خبر. لیدلو مو مننه.